وزلت دا مسألة بيعني شي دوالة كان دي ديو بسرعة غلط كاروك والعياذ بالله اللي واتت او بدي بنا الحمد لله زمان تفصيلي بيانون اشتيا غواوري دلوت عليه السلام تذكيرة بقرآن كي اغبين كي من دا مسألة من قريدة ودرشان جدا تفصيلي مسألة من بيانة قريدة دلت دون تفصيل خوني شو كوال خسری په دو وایو چې کله فطرت الټه شي نو بیا الک په الک مینېږي او جنې په جنې مینېږي خو چې فطرت الټه شي اله روغ فطرت والا او زناورو هم دا چل نه کوي په زناورو کې هم دوه درې زناور دي چې صرف هغوی دا کار کوي نور زناورو هم دا کار نه کوي دا سڑے بدتر دے دا زناورونا دا سڑے بدتر دے دا آغا ساروو زناورونا چا غوی تا دا کر بدخ کاری او دا تا بدناخ کاری یو سڑے دا زان پشن سڑی نا شہوت پورا کئی او خز دا زان پشن دا خزی نا شہوت پورا کئی دوی دا انسانیت پا کم درجہ اسلام پری را انسانیت پا کم درجہ کی دوی اسلام خو حرام کری حرام کری خو انسانیت سوئی دا دی سلی سنگ زرکی گیا لگتا ولیادو باللہ سنگ زرکی گیا لگتا زرکی گیا خود دلیل لے پا دی منی چی باتین دیر خبیص تے و دا خباست نڈکتے زکی گیا لگتا زرکی گیا او دا مسئلہ شتی زمان پا معاشرہ کی دین انکار نی رہ پا کار شتی گی نشتی شتی دا دی خصوصا دا فیس بوک او دا شین امین جراوتی دا گن بلا پا دی که او پا دی علکانو پسی گرزی او دا دوی تصویران نشر کول او وقت پوخ دا غوی تصویران تکتا او دا غوی سر گپی شپی لگول دا شتی با دی پختنو کی انکار تی ننے پا کار حق حق تی کسوک بی خبکی گیا سی با خبکی سلفو پا دا خبر کولا وی کچر تا اللہ دا خبر نوے بین کڑے کنے چی دلوت علیہ السلام قوم دا کر کڑو منگ نمان اللہ چی سڑے لہ دا سڑی نشاوت پورا کئی اللہ دا غیوب خی سپاک زنون والے انسانانو دا خبر اکڑا زنگ پا زمانے کی وینو لی دلے بین وی منگ خلی دلے پا خپل استرگو چی دا قیسر آوان دا دمرا باز دمرا نیچ انسانان تی جوڑ شوی دا بازو نا چی کلت روانی استاس رستا رور روانی استاس رستا سوزوی روانی نو اغت خو گوری با بد نظر خود تا بانیم دا گمان که وی دیزان لچوکر روسته کهی دیسی که نکه دیش باز پا که دی درجی ترسی تری چی پا تا بانیم دا گمان که چی دی دا کارو نکه او اغا ماشوم تا اغت خو با غلط نظر گور کل ماشوم وینی پلار کسو کسی تا استا نصیحت کم چی سلفو بدا نصیحت کو چی او سڑے قرآن خی دین خی او دا خوال دیسی علک رازی چی گیر او بری تنی دین دیورتا نخی دین دیورتا نخی باز قیسی قاریانو سرم شوی دی پاکستان کیا گا ویڈوگانی مڈوگانی چلی شوی دی او ما پخپلا ویڈوگانی دی قیسو دلاس چی اوازی او سڑے دیو علک سرناشو دا گیر او بری تنی دین سلفو منع کرد بل پا دیبانی سرده سپخ کاری ز خپل زین خپل خبراتو کم چه دلاره که ما سر ماشوم میلوش دوا سلام سنگ خیو بس زیتی خبری و سر که و خبری تم اجرم کی تا پوستو که دا پلانی خبر پلانی خوزیم دیسن دا خلق تیری گره تیری گی سوک براتوی چه دیسکی دی ماشوم سر گپ لگی دا خپل عزت خو سر خیل ساتی کن و بازو کارونو بانی سر سخ کاری سپخ پیخ کاری دا باز بوین دی ما شمانو سر پلا رو کسو کی گف شپ لگئی دلت آلتا بیڑی رینی پا کیلو کی زکی چالتا ہو دا ما شمانو گرز را گرز بودی کسو کی دا ما شم بیرانی ولی لوی سڑے بیا ما شم کل بی دیخ کولی کل بی اوچه تی لگئی کل بی دوی دیخ وراج کل بی اولی فتنے جوڑی گی دیو خبر اوی تا بدگمانی نا بدگمانی خبر ہے نا
دا د حفاظت خبره د معاشره د بوتګمانی نه ها ماشوم دې اس خبره نه ګپ سره لګي خپلې او چته لګي سم ماشوم سره ګپ لګي خو چې یو ماشوم دې شي ځای جسم نه برابري او خېستۍ او د دې نه دی هغه چې تاسو سره ګپ لګي خپلې را خپلې ماشوم یو عمر یا وخت پورې سره خپلې نو دا پوښتنه چې دې سړي کې غالباً دا چې دا سړی یعنی زړه ښه نه دی نو په ځان کې دا درون خوی راولي او الحمدلله دلته چې څومره ناستې دا الحمدلله ټول پاک انسانان دي انشاءالله په موږ کې به داسې کس نه وي او که چا کې دا بیماري څوک چې دا درس اوري څوک کینی څوک عرض څوک چې الله دې دې بیماري نه هغه زر ته زر خلاص کړي او الله سبحانه وتعالی زموږ د ځوانانو حفاظت وکړي د هلکانو زړه ته په الله قسم خورم داسې ناشنا وخت کې یو مونږه چې بلور به نه هېرېږي پالک به هېرېږي بلور نن سبا څوک نه هېرېږي لور خو کور کې د مور تر مخې ته هېرېږي او په چا باندې پالک باندې چې دی بهر ته ځي سره پاره ځي چا پسې کمو خلکو سره کینې پاسي دومره د فحاشي عامه شوې ده او دغه ظالمان څه کوي دغه زناور څه کوي هغوی دې قسمه ماشومانانو ته د پیسو لالچ ورکي راشه په ګاډي کې به د باندې چکر ولګوم راشه موږ به ګیم بدلوالم راشه پلانې کار به ګلاشه کرکټ به وکړو راشه والیبال به وکړو او سره کینی یو ورځ دوه ورځ درې ورځ پی سي په پیسو یې عادت کی بس بیا هغه عمر له دغه بیمار ته جوړ شي د خپلو بچو خیال کوي خپلو هلکانو باندې نظر ساتي چرته ځي ته چا سره ځي د پلانې څوک دی استغفار راشي بلکې خپلوان دي هم ډیر وخت پورې هغه سره مه پرېږده او د کیږي یو ځای مه پرېږده خیال ساته او صحیح دی دی د تره زوی دی خو د تره زوی لوی سړی دی په هره قصه خبر دی دا ماشوم دی نه دی خبر څه کې دا سره دا دې مخکې ورځو کې ما هغه ویډیو کته فیسبوک باندې یو ډمه ده او د هغې هغه رور چې د هغې په لوڼو باندې لاس اچولی تاسو به لیدلي نو دی خپل رور دی او په خورزو باندې لاس اچولی دی کوم ځای ته مونږه سندرو او فلمونو او موبایل او فحاشۍ ورسولو خیال هم دی خورزه په امن نه ده خورزه چې یو ماما په خورزه لاس واچوي په کومه رشته به اعتماد وکړي ټول برکت فیسبوک دی برکت ته یوټیوب دی برکت ته انګلیش تعلیم دی چې کله ورسره عقیده او دین او د الله نه یره نه وي د الله نه اوس یره به اوسی د ټول برکت دی د فحش فلمونو او د ډمانو د کتو او برکت دی د بې پردګۍ یا ماشوم دې پرې دن دی راځي ماشوم دې دن دی راځي د هغې نتیجه دا راووت ما زه حیران شو چې ما واورو چې خورۍ ماما خورزې سره زینا کوي او خورزه د نهو کالو ده الله دې صابر بادشاہ دغه زم چې د دنیا روانه سړی ویری چې د دنیا کولاو وشو موږ په کې د نور شو تباه بشو به خورزه کړه دې شي چې ویلې چې پنځل سو کالو ده تل سو کالو شلو کالو ده ظلم دې زیاتې دې جرم دې بیا هم سزا ده په شریعت کې خو په نسبت ته دې چې د نهو کالو ده نهو کالو ماشومه او به خپل خور لور نو چې دې سي کېدې شي دا نشي کېدې چې ستا زوی د تر د زوی سره د خپل یعنی ستا در واره سره تلې دي ستا واره مشر دي په دې قصو می سو پويږي ستا زوی کشر دي په دې باندې ریږي یره په کار ده کنه نه احتیاط خو په کار ده کنه صحیح ده لارشه لوبي وکا دې کور ته ورشه خو بیا هم سترګه سترګې لاندې ساته نظر لاندې ساته تلاړی سیده ته ما جګر لو بوتلې خو د شپې سره شپې ته څنګه منا وخت راړي او شپه دی ولي وکړه دغه سره دا قسمت ته پوښونه چې ته کې ستا بچی په یره کې خو چې تا پرې خو دی چې سکه کوه مرزي دي د زبدل تریالونه غټه ما او تال ته چې سکه کوه دا بچی به تمو برباد شي دا معاشره به ختم کی بالکل غره نو دي سي خلک په معاشره کې نه سبا ډیر شي دی ولې یاد الله د بیماری عام شي
دغه یو جدام ده چې د واده طاقت نه رسي ودونه ملته مونږ ګران کړو مونږ ودونه څه کړو ګران خو پوخا خو به دا وه جنۍ واده کول به ګران وو او ګران د دې لاس وو چې کټ پکې وو سو کټ او لوغې وس نه وس کټ او لوغې او پریزر او سوپې او هغه شینه چې به ګرمۍ هغه شی یو څو ورځې بعد ګوره کنډیشن دا به څوک ویلي خو بیا هلک ته ګوره دا به کې او دغه به کې او دیسې به کې چې کله دا لارې هغه ته بندې شوې واده ورته مشکل شو هغه په بله لار راغې نو د هلکانو سره یې دا کار شروع کړو دا ټول د زړه د کومې نه زما نصیحتونه یې تاسو ته چې د خپلو بچو ډېر خیال کوئ ډېر زیات خیال یې کوئ نن سبا د کارټونان چې کوم دي د لوبو دی چې والله العظیم په دې کې ما په خپلو سترګو کارټون لیدلی په خپلو سترګو د ماشومانو ماشومانو لپاره انګریزانو جوړ کړی نو هغوی لوبې کوي لکه ماشومانه کارټونانو په شکل جوړ کړي لوبې سره لوبې کوي لکه وړه وړه لکان دي او دې خو جنکۍ دي وړې وړې منډې وهي او بال اغېستې هغه بره جال ته غزاري نو بیا هغه هلک او جنۍ یو بل سره ولګي چې ولګي ماشومه او ماشومه نو راپاسي نو یو بل ښکل کړي نو د یو بل په شونډو باندې شونډې کېږي دقه زما استا بچی ته ښیي د دې وخت نه ښیي زما استا لور ته او زما استا او زوی ته چې ګورې الجنۍ د سره میلاو شي ته به ورسره دا چل کې جنۍ ته وایي که هلک د سره میلاو شي ته به ورسره دا چل کې زمونږ پلار نیکه او مشران څومره مشران چې زموږ په قبرونو کې پراته رب العالمین دی وبخښي الله دې برحم وکړي په کور کې دننه به د ترلور د ماما لور او هغه پلانې او هغه پلانې دومره لرې رشتې داره به وکړه دومره لرې اب هم په کور کې دننه ناسته وه بلکې دا پرېږده د ګاونډي د کور به هم ستر نه وه اکثر ګاونډیان دا جبل ته نه دي چې به لاړو راغلو خو چا به پکې چاته دي چې په غلط نظر نه کتو دا به خور وه د ته به خور دیسې وه که نه وه مشران دغه شیان اوس خورزې ته په دې نظر ګوري اوس خور ته په غلط نظر ګوري او پوخا هغه مشران دیسې ولې هغه مشران دیسې ځکه چې هغه ټیم کې دا ټیویان دا ډش دا ډمتوب دا فسق او دا فجور دا نه وو دا په امن او امان کې الله سبحانه وتعالى زمونږ د بچو حفاظت وکړي او خصوصا الله سبحانه وتعالى زمونږ د لوڼو حفاظت وکړي الله سبحانه وتعالى زمونږ میندې خویندې لوڼه دا ټول دي الله په پرده کې ساتي د همیشه لپاره او الله سبحانه وتعالى غوی له توفیق ورکړي چې د رسول سم د بیبیانو په نقش قدم روان شي او الله سبحانه وتعالى زمونږ ځوانان د فحاشۍ نه د بدکارۍ نه د نشو تماشو نه د غلطو عقایدو د گمراه کن افکارو نه دی الله سبحانه وتعالى زمونږ ځوانان ساتي او الله سبحانه وتعالى غوی له توفیق ورکړي د دین او د اسلام د خدمت کولو